سلامونه ملګرو خراغلاست د C++ ویډیوز دي په دې ویډیو کې به ملګرو موږ په یو مهم ټاپک باندې خبرې کوو چې هغه موږ سره پیور ورچوال فنکشن او همدارنګه ابستراکټ کلاس چې دا مکمل څه شی دی سمه ده نو زه راځم سلایډز ته زموږ ټاپک پیور ورچوال فنکشن دا خو پیور ورچوال فنکشن څخه مخکې موږ ورچوال فنکشن په پولیمورفیزم کې ما مکمل تاسو ته تشریح کړی که زه راسم دلته ټایپس اف پولیمورفیزم او دلته د ران ټایم پولیمورفیزم کې ورچوال فنکشن صحیح ده دا ما مکمل تشریح کړی ده صحیح ده ملګرو ورچوال فنکشن د هغې سینټاکس داسې و صحیح ده دلته هم ما د لږ اشاره ورته کړې ده صحیح ده چې د دې سینټاکس داسې ده خو ولې دلته وایي ورچوال power polymorphism concept virtual function power polymorphism صحیح ده دا د polymorphism یو concept دا صحیح ده while a pure virtual function lead us to abstract صحیح ده او د virtual function pure virtual function چې دا کار کوي دا د abstract class سره class کار کوي صحیح ده a virtual function is a member function that base in the base class that you redefined okay دا په virtual function کې موږ ویلو صحیح ده کنه چې virtual function کې دا موږ مکمل ډول ویلو راځو اوس دلته په pure virtual function باندې کار کوم ملګرو په pure تاسو ګورئ کلاس A ما جوړ کړی public of virtual void shows equal to 0 نو دا چې د virtual function syntax ده نو چې تاسو کله دلته جوړ کړئ دا فنکشن نو دا به 100% په خپل چایلډ کلاس کې څنګه کې ریډیفاین کیږي you cannot set a non-virtual function is equal to 0 a virtual keyword does not work on class with okay از په دې باندې پریکټیکل خبره کوم زبراسم پیور ورچوال فنکشن ټاپک د زموږ زبراسم یو کلاس په واخلم کلاس ته به نوم ورکم دی A او دې کې به زبراسم پبلک پورشن به واخلم public portion به واخلم او دې کې به زه ولیکم چې void صحیح ده void څه شی void show function به واخلم او دې کې به simple c out ورکم چې hello word hello core word صحیح ده کنه ملګرو hello core word صحیح ده ما یو فنکشن سمپل واخسته اوس که زه راسم دلته دا فنکشن کار کوم 100% به کال کیږي زه ورته وایم چې د ماته د A کلاس یو OBJ object جوړ کړو زه ورته وایم چې OBJ ډاټ چې کله په ډاټ باندې کله ماته شو فنکشن غواړي زه ورته وایم او چې کله رن کوم تاسو ګورئ ماته په شو فنکشن راکړي صحیح ده hello core word خو هر کله چې تاسو راسي او دلته view pure virtual function زه ورته وایم virtual او virtual void show صحیح ده دا زما مثلا show 2 یا هم show 2 yes show 2 function او دا equal to 0 نو دا چې شو دا syntax د چې شو د syntax د pure virtual function سو ګوره pure syntax pure virtual function دا syntax د pure virtual function سو صحیح ده او دغه کلاس بیا چې ټول نومیږي دې ته بیا وایي چې شی ملګرو دې باندې پس خبره کوم خو خیر abstract class صحیح ده دا ما سره abstract class سو ځکه په دې کې یو pure virtual function راغی او د pure virtual function syntax داسې اوس که زه رسم د A object ما جو شو آیا دا برن کېږي نه دا error ورکوي ځکه د abstract class یو قانون دا د کله ته د abstract class ته جوړ کړه هغې د pure virtual function د هغې object بیخي جوړیږي نه دا هیڅ امکان نه لري ښه څه خله به دا اکسس کوو یا به څه خل مخته ځو د هغې لپاره به ته کلاس B اخلي یا هم هر کلاس هغه به چایلډ کې د څه شی د پبلک د A صحیح ده کنه ملګرو هغې نه بعد اوس ایرر پاکېږي ګورئ او هغې نه بعد به زه دلته ورته وایم چې دا ما سره پبلک پورشن ده صحیح ده کنه ملګرو او که زه دا اوس هم رن کوم تاسو ګورئ اوس هم ماته یو ایرر راکوي ځکه ایرر دا خو ابجیکټ خو نه جوړېږي ښه د ابجیکټ خو د دې نه جوړېږي که اوس بیا هم هغه کوم رن کوم ګورئ ماته رن کېږي صحیح ده کمپایل سو خو ولې اوس هم یو مشکل شته مشکل هغه ده چې کله ورچوال فنکشن ته په ابستراکټ کلاس کې جوړ کړو هغه به 100% ته په خپل B کلاس کې یعنی خپل ډرایو کلاس کې هم چایلډ کلاس کې هغه څنګه ریډیفاین کړي لکه ورته void اما سره کوم فنکشن د show 2 د دې سینټیکس یا د دې هم باډي ورته لیکي نو اوس مشکل حل سو تاسو ګورئ ملګرو زه اوس راسم د B به یو OBJ object جوړ کوم از ورته چې OBJ ډاټ چې کله په ډاټ باندې کلیک کوم ته شو فنکشن غواړي او چې کله په شو فنکشن باندې کلیک کوم ته ګورئ hello coder ور راکړي تاسو ګورئ ملګرو ماته به وایي چې hello coder word no hello coder word no I have to select this one my dears show 2 چې کله په دې show 2 باندې کلیک کوم ماته به هیڅ هم نه راکړي ولې به نه راکړي چې show 2 په باډي کې څه نشته صحیح ده زه به سمپل دلته ورته وایم چې hi this is me show 2 from a class and I am pure virtual function صحیح ده کنه ملګرو زه یم pure virtual function
هغه نه بعد به زه انډل واخلم. تاسو اوس ګورئ ما شو2 کال کنو ماته به سمپل راځي وای this is me او شو2 که چېرته زه اوس راسم دا دلته دې جنه کمنټ کوم که زه اوس دا رن کوم ګورئ دا ایرر راکوي ځکه ایرر راکوي چې دلته دا پیور ورچوال فنکشن دی دلته جوړ کړه خو دا به 100% په خپل چایلډ کې څنګه کوي دا به ریډیفاین کوي چې همدغه ته ملګرو وایي دغه ته وایي پیور ورچوال فنکشن چې دا د هغې سینټاکس ده او دا د هغې استعمال ده. صحیح ده. نو دا چې استعمالیږي دا په ابستراکټ کلاس کې استعمالیږي. صحیح ده. هر کله چې تا پیور ورچوال فنکشن په یو کلاس کې جوړ کړه هغه کلاس نومیږي ابستراکټ کلاس. اوس خو په دې باندې چې پوه شو چې پیور ورچوال فنکشن څه شی ده او د هغې سینټاکس کومه څه ده. صحیح ده. اوس راځو هغه abstract class باندې خبر کوو. نو are those classes having pure virtual function هر هغه کلاس چې دغه pure virtual function یې ودرلود هغه ته وایي abstract class. لکه دلته چې ما وخت ورته ولیکه چې this is called abstract class. صحیح ده که نه ملګرو. او بل وایي we cannot instance or cannot okay دا داسې وایي چې ته اوس داسې نشې کولی چې د دې a class د دې abstract class object جوړ کړې. دا هېڅ امکان لکه زه راسم چې a obj object جوړ کړم او obj dot چې کله په dot صحیح ده ما ته فنکشن نه کې یا به دا راکړي یا به دا صحیح ده زه به select کړم خو ولې دا که زه کوم دا ماته یو غټ ایرر راکوي ځکه د A کلاس چې ده د ابستراکټ کلاس ته څه شی نشي جوړولی ته ابجکټ نشي جوړولی هو د B کلاس یې جوړولی شي هغه ټوله ډیټا د څه شي د A کلاس څنګه کوي اکسس کولی شي. او بل وایي the derived class of abstract class must implement the pure virtual function otherwise object of derived is an error. صحیح ده که نه ملګرو. دا چې وایي ملګرو the derived class of abstract class must implement the pure virtual function. صحیح ده که نه ملګرو. نو دلته ما چې pure virtual څنګه کړه جوړه کړه نو دا مې ریډیفاین کړه دلته په کوم کلاس کې په derived کلاس کې یا هم په child کلاس کې مې څنګه کړه دلته ریډیفاین کړه. صحیح ده ملګرو. په دې باندې هم پوه شوئ. او بل وایي an abstract class can have a pure virtual function plus other non-virtual function in data members. دا چې ملګرو دا داسې وایي چې abstract class کېدای شي چې هم یو data members ولري هم other functions ولري. لکه راځو زه به یو بل فرش کلاس واخلم ترڅو تاسو ته دا موضوع ښه کلیر سي. مثلا زه به واخلم A یا هم واخلم abstract class. صحیح ده. abstract ما دلته abstract class واخیست او مثلا زه دې کې یو public portion اخلم او زه دې کوم void مثلا دې کې لیکم څه شی method 1. صحیح ده. method 1 دا ما سره method 1 ده او د دې method 1 کار د چیز ورته هم د ماته simple c out کوي چې this is me method 1 from څه شی ملګرو from abstract class. صحیح ده. دا زیمه method 1 from abstract class هغه نه بعد endel ګورئ ما پکې یو همداسې ساده فنکشن واخیستله او راځم دلته یو بل پیور ورچوال فنکشن جوړوم. زه ورته وایم ورچوال کیورډ به استعمالوئ هغې نه بعد void زه ورته وایم چې دا ما سره method څه شی ده method ملګرو method 2 ده او دې ته زه وایم چې ته is equal to 0. نو دا څه شی ده syntax د پیور ورچوال فنکشن سو او دغه کلاس په اصل کې دې ته کلاس یې وایي abstract class. که اوس زه راسم ګورئ ښه ملګرو که زه اوس راسم abstract class obj جوړوم آیا دا object جوړیږي؟ نه دا هیڅ امکان نه لري چې object جوړ شي. ګورئ که زه ورته وایم چې ما ته show 1 راکړه یا show 2 مشکل نشته او زه method 1 یا هم method 2 او زه له دې ځای نه کوم دا ماته نه راکوي. ګوره ځکه دا ما تاسو ته وخته ویلې چې د abstract class هیڅ امکان نه لري چې دې جوړ شي د object دې جوړ شي. ګوره cannot declare variable obj to be abstract type. صحیح ده که نه ملګرو. abstract class دا هیڅ امکان لري چې object دې جوړ شي. ښه نو دا به څنګه مخته بوځو یا هم به څنګه دا access کوو نو هغې لپاره به ته یو بل کلاس جوړوې څه شي نوم کلاس به جوړوې د څه شي په نوم د ډرایو په نوم یا هم د چایلډ په نوم whatever یو نوم ورکړې او دا به پابلیک د څه شي چایلډ کې دا به پابلیک د abstract 100% کلاس کې هغې نه بعد دا قوسونه. اوس به راسم اوس به زه دلته راسم اوس که زه دا دې ځای نه پاکوم اوس مشکل حل سو. وګورئ که زه دا رن کوم مشکل نشته وګورئ ملګرو مشکل نشته. خو که چېرته زه دلته راسم او دلته ورته وایم چې public portion ما سره واخله public portion او دلته ورته وایم چې void ما ته څه شی وکړه ما ته show یا به هم زه دا کار وکړم ملګرو زه به دلته راسم او زه به څه شی د child obj object به جوړ کړم. زه ورته وایم د child obj object ما ته جوړ کړه obj object obj dot او څورته obj dot ما ته کوم فنکشن راکړه دا show 2 راکړه show 2 شی ما سره virtual pure function ده که زه دا رن کوم دا ما ته اوس یو ایرر راکړي. ګورئ ایرر ځکه چې دا فنکشن باید ته ریډیفاین کړي په خپل چایلډ کې فکر فرق نه کوي که ته show 1 کال کې او که show 2 کال کې دا اوس یو ایرر ده بیګ ایرر ده غټ ایرر ده ځکه دا show 1 تا دلته show 2 دلته جوړ کړو دا د ریډیفاین کړي دلته نه ده نو دا په 100% ته دلته ریډیفاین کوي. ګورئ زه به ورته وایم چې زه به دلته ریډیفاین کوم void show method
میتد هغه نه بعد 2 او زه ورته وایم چې دا مساوي کې د یو چیز سره. نور هغه دلته د پروګرامر کار دی چې دلته څه خل کوډ خود دا جوړول هغه دی ضرور دي. صحیح ده. اوس که زه رن کوم اوس مشکل نشته. صحیح ده کنه ملګرو. ځکه موږ هغه ورته ولیکه د دې خپل باډي مو ورته ولیکله. نور باډي کې چې هر څه لیکي ستاسو خپل کار ده. This is me method 1 from abstract class. صحیح ده. دا method 1 دغه میتد ما ته کال کړه. خو که چېرته زه راسم دا method 2 کال کوم دا به هم کال کېږي. صحیح ده. دا هم دلته کال کېږي. خو اوس یو مشکل شته. مشکل دا چې موږ ته هېڅ نشو کېږي. هېڅ نشو کېږي ځکه چې موږ دلته څه ورکړي نه دي. زه به دلته سمپل ورته وایم چې سی آوټ کوم ته ووایه چې this is me pure virtual function from class چی شی ملګرو from class چی شی abstract. صحیح ده ملګرو. زه abstract class کې یو pure virtual function یم او چې زه جوړ شوی یم په abstract class کې او redefine شوم په child class کې. تاسو اوس وګورئ ملګرو څومره ښکلی output به ورکوي. نو دا موږ سره ملګرو this is me pure virtual function from class abstract. نو دا موږ سره ملګرو په دې ویډیو کې موږ په pure virtual function باندې کار وکړو چې دا په abstract class کې کار کوي. هر هغه کلاس چې هغه pure virtual function ولري هغه کلاس ته abstract class ویل کېږي او د هغې کلاس په هیڅ صورت باندې څه شی object نه جوړېږي. نو هغه به تاسو یو بل child class جوړوئ یا هم derived او public abstract څنګه وي abstract child کوي د دې کلاس child کوي هغې نه وروسته به تاسو مخته ځئ او هغه ډیټا به اکسس کوئ او هر کله چې تاسو virtual void method 2 یا هم virtual function په abstract class کې جوړ کړه هغه به 100% په child class کې هم derived class کې redefine کوي. صحیح ده کنه ملګرو. او که redefine نه کړئ دا به یو big error وي. نو دا ملګرو په دې ویډیو کې موږ په pure virtual function او abstract class باندې مکمله خبره وکړه چې pure virtual function بغیر له abstract class نه کار نه کوي. صحیح ده. دا دواړه ما ځکه mix کړ چې دا یو بل پرې related دي ځکه pure virtual function چې په هر کلاس کې راسي هغه abstract class. صحیح ده کنه ملګرو. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو په دې ویډیو کې ما په دې باندې پریکټیکل خبره درته وکړه. کار وکړ یو پروګرام نه دوه پروګرامه. صحیح ده کنه ملګرو. یو اگزامپل نه دوه اگزامپل مې درته خبرو کړه ترڅو دا آیډیا ستاسو بیخي کلیر سي. صحیح ده ملګرو. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو که ویډیو مو خوښه سوي وي ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او دا ویډیو کوشش کوئ ملګرو چې یوه خبره زه کول غواړم چې دا ویډیو پوره ګورئ ترڅو ستاسې هغه ذهن بیخي صحیح پې کلیر سي. تاسې نیمایي ویډیو وګورئ او بیا کمنټ هم کوئ چې یاره دا خو داسې ده او استاذه دا د داسې دلته د داسې کړي دلته. تاسې ویډیو پوره وګورئ ترڅو ستاسې ذهن پوره پې خلاص سي. صحیح ده. ویډیو نیمه وګورئ هغې نه باید سکیپ کړئ بیا وایئ موږ پروګرامینګ نه زده کېږي او داسې ده واسې ده. صحیح ده. نو تاسې نه مې خو هغه هم همدا ده غوښتنه ترڅو د ویډیو چې ده زه کوشش کوم چې ویډیو سایز زیات نه سي 8 دقیقې 10 دقیقې الا 15 دقیقې. اوس خو موږ په کلاس په او پي کنسپټ باندې کار کوو. دا ویډیوز دا لیکچرز باید له 15 او 20 دقیقې حد اقل نیسي. خو زه کوشش کوم چې بیا هم بیخي درته ساده کړم. دا وګورئ د نننی ټاپک ما درته بیخي ساده کړ خو ولې تاسو بیا هم دا پوره نه ګورئ. نو کوشش کوئ دا ویډیوز پوره ګورئ ترڅو ستاسو ذهن قوي کلیر سي. صحیح ده ملګرو. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بلې ویډیو په پاکه لاس سپارم. ښه وخت ملګرو.